دا شیرانیم او تاسو ګورئ وطن ټلویزیون لیدونکو دا وخت زه د درازندې سیمې په منډې کښې ولاړم چې رسید لایو سټاک اینډ ډیری ډیولپمنټ ډیپارټمنټ تر شوري لاندې دلته په ځناورو باندې سپرے ولکاږي. د سیمې یو ډاکټر مطیع الله راسره دی. ډاکټر صاحب تاته په وطن ټلویزیون کښې په خیر اغلاسو. ډېره مننه وطن ټی وی تاسو موږ ته کوریج راکړه. کومې سپرېګانې چې تاسو په څارویو باندې وایي دا سپرېګانې تاسو د څه لپاره وایي؟ سپرېګانې صرف دلته نه په ټوله پښتونخوا کې شروع دي. د اګریکلچر منسټر او د سیکرټري او زموږ د لایوسټاک د ډیجی د طرفه په انسټرکشن باندې او د هرې ضلع د ډایرکټر په انسټرکشن باندې دا سپرېګانې په هره منډۍ کښې شروع دي صرف او صرف د کانګو بخار د بچاو کولو لپاره. لیدونکو ته دا وایي چې کانګو وایرس یا کانګو څه ته وایي؟ کانګو وایرس یا کانګو بخار یو داسې تبه ده چې کوم د ځناورو ځاخه انسانانو ته لګاږي. دا خو په ځناورو کښې عام وي، هسې په هغو کې نه شو کاږي چې په دوی کې بیماري شته، خو انسان ته بیماري ځینې ولګاږي او انسان بیا ډېر ځینې خراب شي، حتی مړه هم شي ځینې ډېر. هغه بیماري چې کومه ده د ځناورو ځاخه انسان له څنګه راځي، د کونې له وجې یا د شینې له وجې چې موږ په انګریزي کې ټیکس ورته یایو، په اردو کې چیچړ ورته یایي، هغه چیچړ چې کوم دی هغه غوال یا هغه وزه وخوري د هغه انفیکټډ سي، په هغه کې بیماری وي چې بیا کله جوړ انسان د هغې ځناور سره په کنټیکټ کې راشي. دا راته وایي چې تاسو د دې منډۍ نه نور په کم کم ځای باندې سپرے پوائنټونه جوړ کړي دي؟ جی احساس صاحب، موږ ټوټل د ایډی درازنده په انسټرکشن باندې ټوټل شپږ پوائنټونه جوړ کړي دي. په هغه کې د موږ سره د بیا مین منډۍ دي، یوه د درازنې منډۍ ده، دا کومه کښې چې اوس راغلی یم ولاړ یو، او یو د جنډولي منډۍ ده، او څلور موږ په روډ باندې پوائنټونه جوړ کړي دي، دوه په درازنده کښې او دوه په جنډولي کښې. په جنډولي کښې چې کوم دی چې یو د وزیرستان ځخه را ننوځي جنډولي، هلته هم ډېر د غروال خلک ډېر مال راوړي، او یو چې کوم د ټک و خواته راځي، دا دوه پوائنټونه سپه. او په درازنه کښې چې کوم دوه پوائنټونه دي، یو چې درازنه انټرسټ چې کومه د امان میله ورته یایي، پر هغه باندې هم جوړ کړی دی، او یو هم پر مغول کوټ باندې پاس جوړ کړی دی، د غره و خواته چې کوم د بلوچستان باونډري ده. تاسو چې کومې سپرېګانې وایي، آیا دا سپرېګانو سره به چې کومه تا مخکې وویل چې کانګو نور داسې شینې دي، دا ځناورو لپاره په دې سپرې باندې کنټرول کېدلی شي؟ بلکل هو، د ځناورو لپاره چې کوم شینې دي یا کونې په اسپرې باندې د ځناورو ځاخه آشای واچاږي. د انسان لپاره دغه بیماریانې څورې خطرناکې دي؟ د انسان لپاره کانګو چې کومه ده، زما په خیال تر کرونا ډېره خطرناکه. په دې چې کرونا کې مارټلټي ریټ داسې کم دی 10% 8-10% دی، او په دغه کې کیس فیټلټي چې کومه ده د تر شپېته ځاخه واخله تر اتیاو پورې. ډاکټر صاحب، وطن ټلویزیون ته د وخت راکولو یو جان مننه. مننه وطن ټلویزیون چې تاسو موږ ته وخت راکړه او دا کوریج هم وکړه، او انشاءالله زه دا امید لرم باندې به د زموږ د غره خلک او بلکې پښتانه سیمې وال ټول خلک به خبر سي، او دوی به احتیاطي تعبیر کوي د کانګو خلاف. بل ته به هم یایي چې دا کارونه کوئ او دا کارونه مه کوئ چې کوم کانګو بچ کاږي.